نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. لتخليق آدم بيان عزیزان دی حد پور ماستا سمخ کے عرض کرو شد آدم علیہ السلام و سلام لاش سوخ کے تیار شو اور روح تا حکم شو چتا پدی کے نمازا کنچے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سوخ کے روح پکے پکوانے شو دے متحرک شو نسوخ پس دتا اللہ پاک او فرمائل چھ دے جنت تلاش. علماء مفسرین وہی چھ دے جنت تلاو ندے آواز چی آواز نو تبعی طور نہ ہوندی مغموم ہوندی پاک دد دگسی پختہ نا ددگی بھی ادا کرا حضرت حوا علیہ السلام. او داد تویلے سوچے ستا رفیقہ چدا دا تدوارا با پدے جنت کے اسے گئے علماء لی کیچے دا وقت کی دے دوارو نکاہم پا جنت کے اسے نکاچو تغلے و حضرت جبریل علیہ الصلات والسلام. علماء وئی چی پدغا وقت کے ددی دی حوا نکاچو آگے دا پارا مہر پکار زکا چھ بے مہا نکاد سائی کی نو آدم علیہ السلام و سلام فرمائے چھ داخل جنت تے
ما سره دې څه شی چې زه به د دې په مهر کې ورکړم. وایه دغه وخت کې الله عز اسمه ورته وفرمایل چې ستا په اولاد کې به یو پیغمبر پیدا کیږي چې د هغه نوم به محمد وي. دا هغه په روح باندې لس کاله کې درود ووایه او هغه د بي بي حوا په مهر کې ورکه چې ستا نکاح صحیح شي. نو په جنت کې آدم علیه الصلات والسلام لس کاله ته وویل چې اللهم صل علی محمد اللهم صل علی محمد. دا د بي بي حوا مهر. که تاسو خیال وکړئ مهر دا عوض دی د ښځې د ځان. ښځه چې خپل ځان سړي ته وسپاري نو دا مهر چې دی د هغې د ځان عوض دی. ډېر خلک داسې دي چې په لورو باندې پیسې علي نو پلارانې وایي چې دا د لور مهر دی زما. نو چې د لور مهر دی دی نو لور لهیې ورکړه که نه ته یې ولې علي دا خو ستا حق نه دی. دا څومره هیلې او فریبونه عزیزانو دا اصلي دین نه دی. اصلي دین دا دی چې څه شی د لور مهر و هغه لور ته پاواله کړی شي. هغې کې د پلار او د مور هېڅ حق نشته. که یې واغسته نو حرام یې اغستي. اما باندې پیسې اغستل دا لوڼه به په قیامت کې د مینځو په صف کې ولاړي او په دغه ورځ به خدای ته وایي چې یا الله زما پلار له هغه عذاب ورکړه چې ستا په خدای کې بل سختي نه ځکه چې زه اصیله وم او ده خرڅه کړه. نو عرض داو چې بي بي حوا او د حضرت آدم علیه الصلاة والسلام نکاح شو نو حکم ورته وشو چې اسکن انت وزوجک الجنه اوسیږه ته او بي بي ستا دي په جنت کې وكلا منها رغدا حيث شئتما. فدې جنت کې ګرځئ خورایس کوي حيث شئتما چرته چې ستاسو رضا وشي. لیکن ولا تقربا هذه الشجرة دې بوټي ته به دواړه نږدې کېږئ نه نور نہ پٹول جنت خودی بوٹی نہ بزان بچ ساتے او کدی بوٹی تنیز دیش ہوئی نو فتکونا من الظالمین تاسو دوارا با دا اللہ دنا فرمان کون کو نشئی دی بوٹی تبنیز دی دوارا اسے دو عزیزان الشیطان خون پتاب کے اس شیطان تباہ شوئے والے
شیطان شپگ لکا کالا پدی از مکا خدای تا سجده لگولی شپگ لکا کالا او دیو معلم الملکوت ملائکو تا بے سبق خود دمرا لوی سڑے او چیز آدم خندیر تیار شا کمپلیٹ شو نو تمام کائنات ملائکو تا حکم شو چدی تا سجدہ ہو گئی وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا ملائکو تا حکم شو چدی آدم تا سجدہ ہو گئی نو فسجدو تول ملائک ورتا فسجدہ پر ابلیس شیطان پاگا تمام ملائکو کی ولار پا دی تو دیدہ سے مثال جائے لکھا دارتا سو کوئی جماعت پسجدہ پریوزی ہو یو کس در کے ولار پا دی چیدے ولار پا دی شو اللہ کی تپو سکو چی ما منع کا اللہ تسجدہ اس امر تک چما تا تا حکم کو چھے آدم تا سجدہ ہو کا تاولی ہو نکڑا نو شیطان ورطا پا جواب کیوئی چھے قال آنا خیر منو خلقتنی من نار و خلقتہو من توین زد دن بہترے زد اور نہ پیدائے او دید خور نہ پیدا دے نو زد پاک شی نہ پیدا ہے مو دے دے گندہ شی نہ پیدا دے زد دتا والے سجدہ ہوگا نو اللہ فرمائی چھے ابا واستکبر ابا واستکبر منے ہوگا تکبر ہوگا نو وکان من الکافرین دیو پا علم ازلی دا پروردگار کے دا کافران کانا کی علماء دو ترجمے کئی کانا کا پخپلا مانا والی نمازی سی غد وان دینا دے کافر او کانا پا مانا دا سارا واخلی نبیا بدا مانا شی کان من الکافرین اے سارا فی هذا الوقت من الکافرین دا وقت کی چھے دے اللہ دا حکم نا فرمانی اکرا دا وقت کی دے کافر عزیزانو کا تاسو تخیالی الاعتبار للخواتین اعتبار خاتمے لئی بعض وقت کی سڑی طول عمر پا عبادتونوں کے او پنے کو کارونوں کی تیری پا آخر وقت کی تی او دا سے کاروشی چیدے پی کافر شی او کافر دے دنیا تی دے وجہ نا عبادت چھ دے آدھا غرور نہ دے چھتا پہ غاور شے چھتا پلانے عبادت کوما اور آتخکاری چھ بس زخو دا خدای پہ مقربین کیمنا ایس پتہ نہ دے تو نمائی پہ فسق و فجور کی تیروی خدای نہ لرے او باغی آخر عمر کے تی او دا سے کاروشی چھو جو ٹول عمر گناہ اور تماشی اور جنت بنا دے نو آدم علیہ السلام والسلام تو علیہ شو چھو دی بوٹھی تبا نے دیکھے گئی نا شیطان اڈیر لویا بلاو الہ یومی دی
شیطان پتا تو زمال آنا کی تر قیامت دور تل انذر نی لا یوم یبعثون خدا ما بتر قیامت وجنے نہ تبا خود اکرم لیکن وجنے بمنا اللہ اور تو انک من المنذرین تا تب تر قیامت انتظاری اور تب جندے دور تو زبلار کے ناس دن دا دم چ پچا دے ز تبا کرم ددیو بچے برانا جنت تلاڑ نہیں اللہ سر دام ہو بھائی سو اللہ اور تو فرمائل چھ من یہد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له چاہتا چھ زہد آئے تو کم آتا بلاری کو لے نش اور چھ سکما بلاری کلی بھی استا خریدی پہ سورے گا معزیزانو آدم علیہ الصلوۃ والسلام تو شیطان پتاک اس شیطان تباہ والی شو یہ اٹھے کی بات چھے خدا تے ہوئی چھے آنا آنا مانا زر دا ذکر کے دیر خطرناک خدا تے گوری چھے زر چاہے ہونا ہوا ہے گوری کمزوری نو عمر نہ بتماش اور بیا یو زٹ کی وہ لو باندھے دا شیطان شپگو لکالو عبادت کو بو یو ستا دا شپگو رض عبادت میں بنی نو یو طالب ابلا رضمان تپوس کو شاید چوسم دن تو چلتے ہی چدا درود ہو مال نہ ہو کم اور مہر دپارا چدے مال پکاری ندا نکاح بسائی شنی نما اور کوئی چدا جواب دیا جنے تو رضوانا کے دیشی چی دبل چا زین کن دا سوال راغلی نبیا بلک فائدہ زیادہ شد عزیزانو دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ زمانہ وا او یو سری قسم و پر چدا زمان لور دا دا بز اغا سری لپنکا ور کوما چدا طول دنیا دا دے پو مہر کے راکی خیوانو خیال پیدا کرے چھے اولا دنیا کو بچا سرئی نا لہذا چھے نور میرا نا ڈو ودی گی نا نور زوان شوا خیال پیدا شو دا مور و پلار چھے دا خوبئی انسانی حق دے دا اس ودول پکار التا سری قسم خورنے چھے ٹول دنیا با جدی پماہر کے سو کراکی میں آگے سڑی لبے اپنی کاؤ مسئلہ تے خشو سے باز گردی یو نہ تپوس کئی بل نہ تپوس کئی بل نہ اور آگے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ لے ورطے سید دا سی قسم میں پڑھ لے اگر ورطے چھے بچی ادا لو چھے چالا پنی کاؤ ورکے اوستا گڑ جوڑ ور سروشی نو دے نور پا مہر کی داغ سرینا قرآن والا نو چھ پا مہر کی دیلا قرآن ور کی نو قسم نبن حانس نش او نور بدن والش نو چھ پولا دنیا میں ویلی دا ویل دا قرآن قیمت چھ دے نا دنیا دا و نو ما پی را دے دو قرآن کریم قیمت دو پوری دنیا نہ پی اچکتے تاسو خیال رہا ہے دایاو جواب گرم جواب داؤ چھے
دینا دا ثابت شو چې مال ضروری نه دی، مہر پکار دی اچار سے. دویم جواب جو ادا دے چدیو لک سلیر ذرا پیغمبران دہریو پیغمبر قانون جدا جدا ہو، دہریو پیغمبر شریعت چدے اگر جدا جدا ہو. لکہ دغا آدم علیہ السلام رستو برازی گویا رستو جمعو کے چی بچی دے پیدا کی در نا بجمعو یو زو یو لور نیو جوڑا بچی پیدا شو نو اغبل جوڑے سر بے بیا بدل کول. مثلا دا جوڑا پیدا دا دین اوان دی چی کم بلا جوڑا پیدا دا دے بخپلا خورا غیلہ ورکی او اغب بخپلا خور دے لور نو دیو مورا پلارا چی وران دی ورست پیدا شی نو خرین دیو مورا ہی کنی تاسو خیال گا رہی. خود آدم علیہ السلام و سلام قانون داو چی دا روخ کی دا دا قسم خورا ورور نکا چی دے دا رواو. بیا آدم علیہ الصلوۃ والسلام تا دا ویلے شو چھ تو استا خزا پدی جنت کی اسے گئی فکلا منہا رغدن حیث شیتما چر تم چھوخی انت خریس کئی لیکن ولا تقربا ہذہ الشجر دا بوٹی کا دنیز دیکھے دی. عام علماء لکی چی دغا بوٹے چیو دغا نم بوٹے اختلاف پکڑیر دے دا آئمہ محدثین منس کی و بارال دیر علماء دے طرف تبی چی دا دغا نم بوٹے دغا وقت کی شیطان اللعین خیالو کو چی پدی آدم زمان بیڑا تباشوا شپگ لکا کالا ما دا خدا عبادت کرے ہو او دا دو پسر زما عمر لبیری غر کر مراش دل احن سے چل جور کا اچھا کویا والا ہو کر چی دے حمرانا پا جنت کی پاتی نشی. عزیزانو دل تدرے روائے چی آدم علیہ السلام و سلام تا شیطان دا شرارت کو چت دا دانا اخرا دے دانی کے دا اثر دے چ دا تو اخرے نو ٹول عمر بپ جنت کے پاتش او کدیو نو خورا نو تابا اللہ دا جنت نو باس. اس دا خبر شیطان دا آدم علیہ السلام سر اکڑا چنگا زکا جی بی بی حوا و آدم چی دی دا ہو پا جنت کے او شیطانو دا جنت نا بار مدا خبر دا دی منس کی اوش وقت سنگا دلتا آئمہ مفسرینو درے روایتا نقل کری. یو روایت دا دے چھے دا جنت نہرو رچی دی اغا نہر سکم سورے چھے دے دا جد شیطان پا اغا لار نہ نوتے زکر چھے پا سم لار ہم علیہ کو پرے ہونا نو پا اغا لار نہ نوتے ہو دنن آدم علیہ السلام تا دا شرارت. دویم روایت دا دے چھے آدم علیہ السلام و سلام سرا جنت دیر چاپیر دیوالی نم د ششو دی نو آدم علیہ السلام سرا ششو کی تو اشارہ خبریں اوکڑی چی دغا بوٹے کرتا ہو خارو نو ٹول عمر با جنت کے پاس. دریم روایت دادے چی شیطان گو جنت تا دنے میں نشکلے لیکن پا دروازہ کی ورسر والا رو دو والا دروازے ترا گئی
او ور سره خبرې وکړه. دا روایت په دې درې واړو کې صحیح روایت ځکه چې دا قرآن سره مطابقت خوري. قرآن کې الله فرمایي چې شیطان آدم او بی بی حوا ته وقاسمهما انی لکما لمن الناصحین فدلهما بغرور. قسم یې وخوړو دې دواړو ته انی لکما لمن الناصحین چې زه تاسو ته سمه خبره کوم. قسم آدم علیہ السلام دا سوچ کو چې دې شیطان قسم وخوړو نو دا خبره به جوړ رښتیا وي ځکه چې آدم ته دا پته نه وه چې په دروغ هم څوک قسم خوري. دا پته ورته نه وه چې په دروغ اوس که آدم علیہ السلام اوس وی او د پاکستانیانو قسمونه یې لیدلی وي تاسو خیال لرئ؟ نو حیران به وی د خپل اولاد ته چې وپېړم غرقه شه. ما خو د شیطان په قسم هم اعتبار کړی و چې لا په دروغه قسم څوک چېرته خوري. دا تاسو سال جوړ کړی دغه اولاد ته چې اوس کتې نو ډېر زیات به ورته خوشحاله دی چې مولیانو ته یې کتې خوشحاله دی نو تاسو څه ګورئ؟ خبره دا وه چې آدم علیه الصلات والسلام د غنم چې قسم وخوړو شیطان ورته نو ده خیال وکړ چې قسم خو څوک په دروغ نه وکړه. راځئ چې دا دانه وخورو چې پکې عمر له دې جنت کې پاتې شو. نیمه دانه آدم علیه السلام وخوړه او نیمه دانه دې بی حوا وخوړه. آثار د جنت بدل شو او دوی ته حکم وشو چې جنت نه بار شي. دې مقام باندې یو سوال دی او د هغې بیا جواب واورئ. سوال پې دا دی چې آدم علیه الصلات والسلام که دا د جنت دانه نه وی خوړلې نو ټول عمر به په جنت کې او مونږ به په جنت کې وی نو په دې غضب به نه وی اخته په دې دنیا کې دا څه په پریشانو کې یو بېغمه ځای کې به مونږ هم پیدا وی. او دا سوال په کراچۍ کې یو سړی ما باندې وکړ. ما ورته وویل چې د دې یو عقلي جواب واوره. مذهبي جوابونه پرې ډېر دي چې یې بي کچھ اصرار تھا آدم جو نکلا خند سے دانا گندم تھا بہانا ماجرا کچھ اور ہے.